چونکہ مونگا د مور او پلار حقوق ذکر کول اغی کی صح حصہ پرون ذکر شوی و او صح حصہ لا باقی دا. حدیث مبارک کے راضی رب النبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات، اللہ تبارک و تعالی حرام کڑی دی پتا سو باندی نافرمانی د میند، د میند نافرمانی ب نہ کوی دا اللہ حرام کڑی. او مون پرون مو ویچ مور او پلار دا ډیر لوی سرمایه دا، نوجوانانو دا د غنیمت موقع وګڼئ چې دا چا مور او پلار ژوندی وی، دا ډیر لوی سرمایه ده، دا در نه چرته ضایع نشي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی من اصبح عاصیا لله فی والدیه اصبح له بابان مفتوحان من النار وان کان واحدا فواحدا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی چی تاسو کی کم یو سڑے سبا کی شپا تیر کی او سبا رنا پی رو خیجی او دے دا مور او پلار نا پرمانی سہر شی پی او دا دوارو نا پرمانی نو دا دا پارا بابانی مفتوحانی من النار دو دروازی دا جہنم نکولوش و انکان واحدن فواحدن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کہ یو تی خپئی نو یو دروازہ د جہنم کولاوی، کو دوڑا تی خپئی نو دو دروازی د د پارا د جہنم کولاوی. نو زوانا کا دے حال کی در لمر گراشی چی دوڑا خپئی یا یو خپئی او تا سبا کڑے او دے حال کی تو مڑ شے او تا تا د جہنم دروازہ کولاوی، صدی خیال لے حشر بدی سی. نو دا ډیره لویه سرمایه ده، د مور او پلار اطاعت کوي په هر څه چې مور او پلار رضا کیږي، خو رضایی مقصود ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ډیره زورنه په یو موقع باندې ورکړله، دا ډیره هغه زورنه ده وی لا يدخل الجنه، اے صحابه کرام جنت ته به نه داخلیږي. صحابه وی سوک په نه داخلیږي، وی منانم ار اغا کس چی اغا یو سڑی سر احسانو کی ورستو پی بیاز باتی، وی دا کس پا جنت تا نداخلی گی احسان کی ورستو از باتی. وی ولا عاقن، ویم ار اغا کس پم جنت تا نداخلی گی عاقن چی اغا دا مور و پلار ناپرمانی. درم ولا مدمن خمرن چی ہمیشہ شرابی، وی دا درے کس با جنت تا نداخلی گی. سمر سخت زورن دا دوارو جہانو سردار ورکلالا چی دا با جنت تا نداخلی گی دا درے کسان. یو مقبان دی دا دوارو جہانو سردار افرمائل و ایاکم و عقوق الوالدین، وی زان دا مور او پلار دا ناپرمانی نا بچ کے گورے. وی فا ان ریح الجنت توجد من مسیرت الف عامن واللہ لا تجدها عاق ولا قاطع رحم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل وی دا جنت بوئی چی دے دا با پا زر کال فاصلہ کی چی تی بندہ ولاڑی نو بوئی با محسوسی، چی دا دو دا جنت زر کال فاصلہ نو دے با بوئی محسوسی چی دے اڑخت جنت تے. اوی واللہ وی زما دے دا اللہ پا ذات قسمی لا تجدوها، نشی من دے دے دا جنت دی بوئی لرا عاق ولا قاطع رحم، دا مور او پلار نا پرمانا او چی رشتداری دا رشتدار سر کٹ کئی. دا دو قسم خلق وی دا جنت بوئیم نشی من دے، وی زما دے دا اللہ پا ذات قسمی لا تجدوها چی نشی من دے دا جنت بوئی چاگا پا زر کال فاصلہ کے اغب مخصوصی گی، خویداد دو قسم خلق دا جنت بوئی نشی مخصوص ولی چی دا مور او پلار نا پرمانی یا دا رشتدار سر نالگی. نن سمر معمولی معمولی خبر باندی دا رشتدار سر قطع تعلق دی و دا رشتدار سر اختلاف دی، قاطع دا سیل رحمی
رشتی ٹولی کٹکڑی پا معمولی معمولی خبره. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قسم و خوڑ وی بوی دا جنت نشی مندلی. یو صحابی راغی نبی علیہ السلام تا فرمائی دا اللہ حبیب جہاد لزما. نبی علیہ السلام ورتوی احیون والداکا مور او پلار دی جوندی دی کمڑا وی دا اللہ حبیب جوندی دی دواڑا وی ففیہی ما فجاہد وی ورشا دا اغی دواڑو پا بارکی جہاد شروع کر. یعنی دا مور او پلار خدمت کوا دا تا دا پارا جہاد دی چا غدواڑا جندی دی ورش دا غی خدمت شروع کر. دا غی خدمت کوا دا تا دا پارا جہاد دی. حدیث مبارک کی رازی وی دری خیری چی دی دا گورے نرد کی گی. یو دعوت المظلوم چی پچا ظلموشی اغا خیرو کی دا نقب دار نرد کی گی. و دعوت المسافر او چې مسافر سړی دعا کی دام الله نرد کی. چې مسافر سړی دعا کی الله دا نرد کی. دیکھ دا ټول مسافر داخل دی خو چې دی مسافر لگ احتیاط کولے. دیکھ دا ملیشا او د دوبی مسافر هم داخل دی الله دا دیم دعاګانې قبلی. دام مسافر دی خو په دې شرط باندې چې دی د گناهونو نزان ساتی د گناهونو نزان ساتی او د مانځه اهتمام کوي. نو دی حق علالی مزدورۍ لتلی دی خپلو بچو له نفقه ګټي دا پی واجب ده. ما خپل د خپل استاز مفتی سیف الله صاحب دامت برکاتهم العالیه ډیر خستر مفتی دی په حقانیه مدرسه کې ما ته خپل باندې سبق دوران کې اوریدلیو وی د ملیشا او د دوبی مسافر چې د خپل مانځه اهتمام کوي او د ګناهونو نه ځان بچ کوي او کاروبار حلال علماو نه تپوس کوي نو یې کدی وفات شول وی دا فی سبیل الله وفات. څنګه چې د فی سبیل الله اجر دی دا مسافرم فی سبیل الله دی خپلو بچو له نفقه په د فرض نه وه. طلب و کسب الحلال فریضه بعد الفریضه د یو فرض نه پس خپلو بچو له حلال مزدوری کول دا فرض دی. نو دویم و دعوت المسافر د مسافر دعا الله نه رد کوي. او دریم و دعوت الوالد علی الولد چې کله پلار د بچی باره کې دعا کوي دا الله چرې نه رد کوي. حدیث مبارک کې راځي ډیر زر قبلیدونکې دعا هغه دا ده چې پلار د بچی د پاره دعا وغواړي په غیبانه کې بچی نه وي او پلار لاس اوچت کی او د خپل بچی د پاره دعا وغواړي. د پلارانو د میندو دعاګانې والے او د خیرونه ګورې ځان بچ کئ. خیرې ډیرې نقصانې دي. زه خو سوال کوم مور او پلار ته چې الوات ته خیرې مه کوئ. الوات ته خیرې مه کوئ. ستاسو د خیرو یو ډیر لوی مقام دی د الله په دربار کې. دا ملک رانی ملک مور ستا خیره. پلار ستا خیره ملک رانی خیره مکوا مور خیره مکوا. لیک پرات دی لیک احادیثو کی دا جوریج دا مور دعا پرتا دا ویلات خیره پرتا دا ویلات تو مت ہو حتی ینظر الی وجوه المومسات. بخاری شریف کی حدیث تے جوریج دیر لوی عبادت گزارو عبادت پہ کو خپل عبادت خانہ کے ناستے عبادت کی مور را لالا آوازیو کوئے اے جوریجا نو دے پا مانزو لارو نو دے جواب ورنکو مور لالا بیا مور را لالا بیا آواز کی اے جوریجا جوریج بیا پا مانزو لارو مور تا علم نو بیا واپس لارو بیا مور را لالا پا درم زلوی اے جوریجا جوریج بیا پا مانزو لارو جوریج بیا آواز اونکو زکا پا مانزو لال دی. نمور واپس لالا امور خو گمان دو چی دما تغگ ونکو. نمور یو خیره اکرل بخاری شریف نقل کردی دا وی اللهم لا تمت ہو یا اللہ زما دا بچی دا اغی پوری موجنا حتی ینظر الی وجوه المومسات چی اللہ سوی دا زناکارو خزو مخ نیلی دلی نمی وجنا علی او اجن چې د زناکار او خزو مخ ویني هغه پورې ورل مرګ مراو. علماء لیکلي دي لګه مو د پس د کلی یو زنانه واغې به دا ساروی سرول د کلی غوبا و دا غې بچې
معصوم اوشو خلق ورته دا معصوم کمزه تو خو غیر شادی شوده وی دا ما سره اغه جوریج زنا کړی دا اغه نتیجه کې بچی پیدا شه خلق راغې په جوریج پسی عبادت خانه ورل اوننه ولا وی ته د دین په جامه کې عبادت کې او زنا دې کړی اغه وی ما دا زنا نه د کړی خلق وی کړی دی دا وی صفائی پیش کوي اغه معصوم راولای چې کم د دې پیدا شوی ناغی جنائی چی کم معصوم پیدا شو اقا معصومی رو بخاری شریف کی دی سو معصومانو پا غیق کی خبری کریو پا کدا معصوم جوریج دم رد اللہ ولی دے چی اغی معصوم تا مخامق شوی من ابو کا بچیا پلار دے سوک تے شابا دا پلار نم دے والا اغا دا سلویختی معصوم گویا شوی تم پلار نئی او پلان کې کس زما پلار دی اغا ما سر اغا زما د مور سره زینا کړ خلق را غون شو جوری توی مونږ معاف کړ تو خو ډیر د الله ولی وختلې مونږ ته څه پته وه چې دا زینا تا نه ده کړې اغا ورته وی دا ستاسو قصور نه دی دا ما ته د خپلې مور خیره کړې وه چې لا تومت هو حتا ینظر الی وجوه المومسا اللہ زما بچے دا اغی پوری ممڑ کوا چی رسو پوری دے ورته دا زناکارو خزو مخنی خو دا اغا دا مور اغا لیک پروتو دا اغا دا مور اغا خیرہ و نن ما بارکی قبول شو.